د ولسي جرګې د یو پلاوي د څېړنې په پایله کې ادعا شوې ده چې په کندهار کې د کرونا د بودیجې 100 میلیونه افغانۍ پر ځای نه دي مصرف شوي. په وجه باندې پیسې د والي لخوا څخه وتلي دي چې هغه موږ په استعلام کې له ده څخه غوښتنه کړې وه، هغه جواب یې تر اوسه پورې نه دی راکړی او د هغه معلومات نشته چې دا پیسې چیرې مصرف شوي دي. اکثره پیشنهادونه په ډیر سیستماتیک ډول د عامې روغتیا د رئیس له لوري ترسره شوي او د والي په مرسته یې د تدارکاتي چارې تنظیم شوي دي. خپل ګلامت کمین ما شخصي غوښتنې کړې دي، همدغه یو سکرین شاټ زه ستاسو سره شریکوم. و بار بار د والي صاحب ورور لخوا د پیسو غوښتنه راڅخه کېدل، په دې اړوند پوره اسناد او شواهد لرم. تاسو دغه ادعاو په اړه څه وایاست او دغه ادعاوې څومره پر ځای دي؟ هغه معلومات چې زه لرم متاسفانه د ځینې مافیایي کړیو لخوا په زور باندې د باندې دا خبرې شوي دي چې اوس د تقریبا په دې خبرو باندې پښیمان هم ده او د څو خوانې ما ته رسیدګي هم کړې ده. هنداره نن شپه 8 بجې له هیواد تلویزون او رادیو څخه.